د مینه ټي وي چینل ګرانو لیدونکو سلام ستړي مشئ وخت مو په خیر د نن خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. برېټانیا د افغان پوځ د پخوانیو کمانډویانو د جذب په لټه کې ده. راپورونه وایي چې برېټانیا د افغان پوځ د هغو کمانډویانو د جذب په لټه کې ده چې واک ته د اسلامي امارت له رسېدو سره سم له هیواده وتلي دي. بزنس انسایډر ویلي چې برېټانیا غواړي له یادو پوځیانو څخه په خپل پوځ کې د ځانګړو عملیاتو یو واحد تشکیل کړي. راپور کاږي چې امریکا ډیری هغه کمانډویان له ځان سره ایستلي دي چې په وروستیو کې له طالبانو سره سختې جګړې کړې دي. راپور کې دغه راز راغلی دی. بلخوا برېټانیا چې د سلګونو افغانانو کوربه ده پلان لري چې د افغان کمانډویانو څخه د خپل پوځ په لیکو کې د ځانګړو عملیاتو لپاره یوه ځانګړې ډله جوړه کړي. د یادونې ده چې اوس هم د برېټانیا په پوځ کې د بهرنیو وګړو یوه ځانګړې ډله شته چې د ګورخا په نامه یادېږي او شمېر یې شاوخوا 3500 ته رسیږي. لودین وایي طالبان که جنگ ګټلی سیاست یې بایللی، حکومت یې لاسپوڅی دی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت پخواني سیاسي مرستیال جاوید لودین پاکستان تورن کړی چې په احمقانه او بې سلیقې ډول د طالبانو رژیم د رسمیت پیژندلو هڅه کوي. لودین دا خبره په اسلام آباد کې د پاکستان په کوربتوب د اسلامي همکاریو سازمان پرونۍ غونډې ته په اشارې ویلي دي چې د په وینا ظاهرا د افغانستان د بشري ناورین په پلمه جوړه شوې وه. پاکستانی چارواکو په دې غونډه کې طالبانو د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي ته هم د ګډون او وینا بلنه ورکړې وه چې د نورو رسنیو د راپورونو پر اساس پاکستان غوښتل له دې لارې د طالبانو د حکومت د رسمیت پیژندل مزل اسانه کړي. د افغانستان مخکني مرستیال خارجه وزیر جاوید لودین بیا د پاکستان دغه ډیپلوماټیک تمرین احمقانه ګڼلی او ویلي دي چې دغه هیواد له یوه لوري په افغانستان کې ځان له لاسوهنې لرې ښیي او د ملامتیو پړه پر افغان سیاستوالو او امریکایانو اچوي، خو بل لوري په ښکاره په افغان چارواکو لاسوهنه کوي. لودین طالبانو ته په خطاب کې ویلي چې د افغانستان جګړه یې ګټلې خو آزاد نه دي او جوړ شوی رژیم د پاکستان د لاسپوڅي حیثیت لري. طالبانو لا تر اوسه د هغه خبرو ته غبرګون نه دی ښودلی، خو مخکې تر دې دا ډول خبرې یې تش تبلیغات بللي. ترکیه او قطر د افغانستان د 15 هوایي ډګرونو مدیریت په لاس کې اخلي. قطر او ترکیه غواړي چې په افغانستان کې د 15 هوایي ډګرونو د مدیریت چارې ترلاسه کړي. د ترکیه د بهرنیو چارو وزیر مولود چاوشوغلو ویلي چې ترکیه به د قطر سره په ګډه د افغانستان د 15 هوایي ډګرونو مسؤلیت پر غاړه واخلي. اوغلو ویلي دي چې تر ترکیه او قطر کېدای شي دا موضوع د راتلونکي یکشنبې په ورځ د افغانستان له نوي حکومت سره شریکه کړي. د یادونې ده چې ترکیه وړاندې تر دې هم د کابل د هوایي ډګر د امنیتي چارو د پرمخ بیولو غوښتنه کړې وه، خو اسلامي امارت یې په غبرګون کې ویلي و چې دوی د دغه هیواد هوایي ډګر د امنیت ساتنه کې هیڅ بهرني ځواک ته اړتیا نه لري او که چیرته ترکیه غواړي په تخنیکي چارو کې مرسته وکړي نو د دوی یې هرکلی کوي. متقي وایي هیڅ چاته د نورو پر ضد د افغان خاورې کارولو اجازه نه ورکوو. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متقي د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان د وروستیو څرګندونو غبرګون کې ویلي چې دا د هغه شخصي نظر دی. نوموړي زیاته کړې ده چې اسلامي امارت هیڅ چاته د نورو پر ضد د افغان خاورې د کارولو اجازه نه ورکوي او دوی خپلو اصولو ته ژمن دي. نوموړي نن په کابل کې خبریالانو سره په خبرو کې اسلام آباد ته د خپل سفر د لاسته راوړنو په اړه ویلي دي چې دوی د اسلامي همکاریو سازمان د غونډې په څنډه کې د ډیر شمیر اسلامي هیوادونو له استازو سره کتلي دي. د نوموړي په خبره دوی له یادو هیوادونو غوښتنه کړې ده چې په کابل کې خپل سفارتونه پرانیزي چې په وینا یې هغوی ورسره منلې ده او ښایي په نږدې راتلونکي کې یاد هیوادونه خپلې استازولۍ په کابل کې بیرته پرانیزي. پکتیا کې 3 پاکستانیان د وسلو د قاچاق په تور نیول شوي. په پکتیا ولایت کې د افغانستان اسلامي امارت مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې 3 پاکستاني وګړي د وسلو د قاچاق په تور نیول شوي دي. د پکتیا ولایت سیمه ییزو امنیتي مسؤلینو ویلي چې دا 3 تنه پاکستاني وګړي د اسلامي امارت د ځواکونو له لوري د دغه ولایت په ځاځي ولسوالۍ کې نیول شوي دي. د مسؤلینو په خبره له یادو کسانو سره یوه پیکا، 8 بمونه او د کلاشینکوف ګولۍ هم ترلاسه شوي دي. چارواکو ویلي چې یاد کسان یې په توقیف کې دي او د لا ډیرو پښتنو ګرویږونو لپاره د پکتیا ولایت زندان ته لیږدولي دي. د کجکي برېښنا بند پروژه به ژر ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د رئیس الوزرا مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي د ترکیې پانګوالو او سوداګرو له پلاوي سره لیدلي دي. په دې لیدنه کې د واویا ساختماني شرکت مسؤل سلیمان جیلو ویلي چې هلمند کې د کجکي برېښنا بند پروژې چارې په خلاصېدو دي او په نږدې راتلونکي کې به افتتاح او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي.
د نوموړي په وینا د یادې پروژې د لومړي فاز چارې چې د نوې فابریکې جوړول او د توربینونو نصبول پکې شامل دي 92% بشپړه شوې او د 2022 میلادي کال تر مارچ میاشتې پورې به د 33 میګاواټه برېښنا تولید په ظرفیت کار پیل او د 2022 میلادي کال د اپریل میاشتې تر وروستیو به یې 3 واړه توربینونه په 100 میګاواټه ظرفیت سره کار پیل کړي. ملګرو ملتونو وروستۍ یوه میاشت کې له افغانستان سره $102 میلیونه مرستې کړي. د افغانستان بانک وایي ملګرو ملتونو په وروستۍ یوه میاشت کې له افغانستان سره د $102 میلیونه نقدي مرستې کړي دي. دغه بانک زیاتوي چې دغه پیسې د افغانستان نړیوال بانک ته سپارل شوي دي. هغه معلومات چې دغه بانک ازادۍ راډیو ته ورکړي دي د ملګرو ملتونو سازمان تر اوسه له افغانستان سره 15 جوپې نقدي مرستې کړي دي. په دې مرستو کې د $2.14 میلیوني 2.19 میلیوني او یوه 2.30 میلیوني جوپه شامله ده چې دغه سازمان په وروستۍ یوه میاشت کې افغانستان ته لیږلي دي. د افغانستان بانک ویان حسیب الله نورزی ازادۍ راډیو ته وویل چې دوی هڅه کوي د افغانستان د خلکو ستونزو ته د حل یوه مناسبه لار پیدا کړي. نورزی وایي د افغانستان بانک هڅه کوي چې د افغانستان د خلکو اوسنیو ستونزو ته د حل یوه مناسبه لار پیدا کړي. موږ خپلو خلکو ته ډاډ ورکوو چې ډیر ژر به د بانکونو په سیستم کې شته مشکلات حل شي. خوست کې د جلغوزیو سوداګر چین ته د جلغوزیو د صادراتو لړۍ چټکه شي. خوست کې د جلغوزیو سوداګر وایي که چین ته د جلغوزیو د صادراتو لړۍ چټکه نشي نو له لوی مالي زیان سره مخامخېږي. هغوی وایي سږکال په هیواد کې د سیاسي بدلونونو له کبله د جلغوزیو نرخونه ثابت نه دي او په دې برخه کې له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. له بلې خوا خوست کې د طالبانو د 4 سنبالي حکومت چارواکي د سوداګرو دا ادعا رد کړې ده. وایي چې تر اوسه په زیاته کچه جلغوزي صادر شوي دي. بادشاه د خوست په جلغوزیو مارکیټ کې سوداګر دی. نوموړی وایي د نورو کلونو په پرتله د جلغوزیو حاصلات زیات شوي خو په هیواد کې د سیاسي بدلون له امله د جلغوزیو نرخونه ثابت نه دي. د هغه په خبره که څه هم چین ته د جلغوزیو د صادرولو لړۍ پیل شوې خو د پخواني حکومت د صادراتو په پرتله اوس دا لړۍ پیکه شوې ده. بادشاه زیاته کړه ځینې کسان له دې فرصته ګټه اخلي او د افغانستان جلغوزي پاکستان ته قاچاقوي چې پاکستان یې بیا په نړیوال مارکیټ کې په خپل نوم پلوري. درنو کتونکو د دې ساعت خبرې ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا او بلې ټولګې چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږم تر هغې مو په لوی او سپېڅلي رب سپارم. تر بیا ښې شېبې ولرئ.